خور داستا چې کم سوچ دا خو ته دا دونه پویا دا دونه علم او دا دونه زده کړه چا درکړې ده خور؟ څه دې کور دا کړه؟ څه دې خپلې مور دا کړه؟ څه دې ژوند دې کور دا کړه چې په ژوند کې مونږ سونه دې کې وخوړې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستا سرور آئینہ د کلتور نازغ چی منن چارسدا باچا خان یونیورسٹی سرا نزد غندل خان کلی کی موجود دے زما په پاڼه باندې چې څنګه تاسو وینئ نو موږ د هر غریب او د هر ظلم خلاف آواز موږ اوچت کړی دی او هر او د هر غریب د هغه د مرستې لپاره موږ آواز اوچتو. السلام علیکم مورې. وعلیکم السلام مور. اوس که زه تا ته ویم چې څنګه یې نو خو ته به د دروغو وایې چې یاره زه ښه یم، خو دا خو ماته پته ده چې ته په دې کټ کې ناسته یې نو د ډېر ټایم نه او بیماری دې ډېره ده، خو دا راته وایي چې بیماری دې دې ټایم کې څنګه ده؟ لکه په دې ټایم کې بیماری ستا څنګه روانه؟ زما بیماری دا چې زه کېناستی نه شم، زما خپې بس دا کار نه کوي، خپې مې نه غځېږي او اسلام آباد پورې مونږ وګرځېدو خو زما خپې کار نه کوي. زه یم چې زما اوس داسې تغی چې بس ما دونه علاج وشي چې زما له خپې سمې شي او زه لږه د کټ نه پاسم، بس زما دغه ضرورت دی. زما خاوند نشته، زما د ګټې وټې بل زوی نشته، دا یو زوی مې دی خو هغه ماشومان بچي دي غریب دي په خپلم، نو بس زما د ګټې بس څوک نشته، هغه یو بل راله راکړي بس هغه په ځان ولګوم. نو مورې دا خو په دین نه کېږي که نه چې یو بل راکړي او تاسو په ځان لګوي، نو ډاکټر څه وي تاته لکه چې ستا دا علاج کېږي نه کېږي؟ آیا دا کوم هسپتال کې کېږي چې لکه مونږ زموږ کتونکي واوري که نه، که څوکوي داسې الله والا انسان وي چې هغه واوري دا خبره او راشي او تا سره مرسته وکړي، تا را دې ځي نو اوچته کړي او تا ډاکټر له بوځي، نو ډاکټران څه وي تاته چې آیا ټیک په شي نه ټیک کېږي او علاج تر کومې پورې به تاته کېږي؟ بس هغوی خو وایي چې اسلام آباد نه را رخصت کړو، بس کلي ته لاړ شي وي تاکي څه شته نه، ستا پر اړ غوښه نشته، تا خوراک نه دی کړی، نو زما پر اړ به کله ما ته څه پته چې غوښه کله راځي خو کله نه راځي. مورې اصل خبره دا ده که نه چې پیسې د سره وي که نه، نو بیا به هر څه هغوی تاسو ځکه را رخصتي چې یاره پیسې ستاسو سره نشته، نو که پیسې تا سره وي نو هر څه کېږي. نو لکه ته چې اوس راغلی په دې کټ کې ملاستې، لکه تر اوسه پورې ډاکټر پیسو میسو ته اوسره څه بندوبست نه جی مسره سم درد نوی تکلیف ته وی تکلیف را ته ټول شپه ز پچو ته رقم ډیر زیات تکلیف را ته اولان که خپو ته بس نی را پرته م ملا م نه خوږي خو خپې م ډیر خوږي او دا ګرځېدو لکه دا ګرځېدو مکمل وته بیخي وته ما او ستا خدمت سو کی مور دا لور دی کوي؟ دا لور مې کوي بھائی. دې خدمت چې کم دی نو کې دې چې ما په قسمت کې وای چې مو ژوند دی وی او دا غي خدمت سو کوي نو هغه ته جنت ملاويږي، او چې مو په ژوند دی وی او دا غي خدمت سو کوي نو دا سې ژوند مطلب سو دا غي د ځوانه او دا غي د پیغلتو او دا غي د حایس نه مطلب سو. ما خپل ځواني چې کم ده نو ما دې مو ته دې وخت کې وقف کړی ده، زه دې وخت کې د هیڅ سوچ نه کوم. زه یم چې زما د مور دغه شي، زما د مور ما ته په کټ کې پاسې، ځکه چې دې نشات زما هیڅ څوک نشته. تاسو ته هم زه پرې کیمره باندې راغلم خو زه ډېر مجبور یم، ځکه چې زما زه هیڅ حاصله نه وینم د دې نه علاوه. په موږ باندې هر رنګ سختې تېرې شوې دي، زما پلار زما د په موږ باندې سیلابونه کودنه هل څه دغه کړې روان شوې دي، زموږ کودنه هل څه موږ په ډاګه باندې تللي، خو موږ کیمرې مخې ته نه وي راغلي. خو نن چې زه کیمرې مخې ته راغلی یم نو صرف د دې مور په وجه باندې، زما د مور په دې شکل باندې پرته زه یم چې دې علاج وشي، ما ته دا مور وشي. خور دا راته ووایه چې تاسو سره خو ماشاءالله ګاونډ کې خلک هم پاتې کیږي، نو دا راته ووایه چې ته خو هم ستړی شوی د مور په خدمت، خو څوک ستړی کېږي نه څنګه چې تا ووایه چې د مور په خدمت جنت ملاویږي. آیا ستاسو دا ګاونډیان نزی تاسو سره لاس مدد سم مرسته کوي؟ نه جی څوک هم نه کوي، زه په خپله باندې کوي، یوازې مې وکړو صحیح ده.
گنی څوک هم نه کوي دا څه ده خور دا خو د خدمت خبره ده کنه دا راته ووایه چې رزق نوړی روټی کوم دی نه را پیدا کیږي کوم دی نه خوري ما خپل بدیات زما سره فیسبوک باندې یو ګروپ و هغې باندې ما کول ما موبایل اوس خراب شوی دی هغې باندې ما کول په فیسبوک باندې ما د خپل پدیاد هسې کړی وو په هغې باندې یوې جنۍ ما ته رالیږلې وې د دوبۍ نه 1500 روپۍ الله پاک د سره ډېر امدادو کې هغې ما له رالیږلې وې او د هغې نه علاوه چې کوم دی نو ما کراچۍ کې یو ملګری وه هغې ما ته په خپله باندې راولېږلې وې دا زه تاله رالیږم سید حمید د میډیسن لپاره مونږ په دې کور کې دا نه چې ګینه مونږ زما د مور د دې له دردونو ګولۍ راوړم د هغې نه علاوه نه مونږ چرګان خو دی نه مونږ بوله خو نه مونږ نو سم نه خو مونږ دا له سپور د روټې په هم چټنی وسه کو د قزم لپاره حال سي د قزم غو خدا کړ څه د پوسه د مجبورې د لاس خپل مست مونږ چاته نه هو زم چې کې دې شماته دې سلسله مې لو شي حکومت دې مو د وکن زم ما زندگی به دوغه شي ما ته به خپل زندگی خو سکون خوشحالي په خپل باندې مې لو شي چې زه دې مو دوا واخل دې مو لپاره چې زه دې دې چې ما سه په بچپن کې سم سخت دې کړې زل هغه په شیل جونګ باندې لاغه حسن شم ورکول هغې بدلې زه دې ته نه شم پوره کولی او نه نن ورته پوره کولی شم خو صاحب هغه خپل کوشش کوم غږ مې ورک دی مورې مورې خور دا ستا چې کوم سوچ دا خو غږ مې ورک دی مورې مورې ته دا دونه پویا دا دونه علم او دا دومره زده کړه چا درکړې ده خور صدیق و راکړه صدیق خپل مور راکړه څه د ژوند دیکو راکړه چې په ژوند کې مونږ سونه دیکې وخوړې تعلیم باندې نه چې انسان تعلیم وکړي تعلیم زما دومره نه دی خو بیا هم د الله شکر چې ډېر نه پوهېږم خو صرف د ژوند دا دیکې چې کوم دی دا انسان ته سبق ورکړي انسان ته سبق دا وښایي خور تا تعلیم نه دی کړی تعلیم زما دی زه نایند پاس یم میټرک زما کلیئر نه دی په دې باندې کلیئر نه چې زما پلار هغې ته هارټ اٹیک وشو وفات شو په کال دننه زما ورور وفات شو زما تعلیم همداسې پاتې شو لسم ما نه دی کړ زه نه هم پاس یم خو بیا هم شکر الحمدلله چې هود کر کر چې کوم هلته کې ما یو کال په نوکری کړې ده ما زه اوس هم د یو کال ایکسپیرینس ته این جی او کی ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ماں کار کھڑے تھے یو کا ہاں خور دارا تو ہوئے گا نا مدرسی سبق تو جی ویلے میں تھے قرآن نے ختم کر جی الحمد للہ تاسو زمون دے کتون کو نا غوخت نا سکا ویلے کا تاسو سوے چس تاسو سردہ سے سو کری شی چلے کا تاسی نا نغد پیسے خو دے یو ٹائم خبر ہوئی اخو بس را لے ولاڑے و لگے دلیلی سیم چې داس یو لار روان شي یو داس طریقه کار روان شي چې ستا ځواني خوري ری نه شي پکې ستا مستقبل روحانه شي ستا د مور ستا د مور چې کومدا چې دم را پاسي او ګرځي ستا خدمتو کی ستا په سر دا خبره د نوی غسیرو ویني ځکه چې دا د هر مور ارمان وي د هر پلار ارمان وي د هر رور ارمانی او د هر اغه جنې ارمانی کم چې کم دی وی جنې پتم وي نو لکه زما چې تاسو داسې څه غوښتنه کوئ زموږ له کتونکو نه زه صرف دا وایم ما سره زما ماشومه ده څه کوم د 50 کالو ده خو زه وایم د هغې څه د هغې تعلیم د دې وخت کې د هغې تعلیم ضروري دی او چې د هغې تعلیم پاتې دی څه د پوه صرف زما د پیسو د لاسه پاتې دی زه یم چې پهلے زما د علاج شي ما د لو تعلیم هلته هېر کړی دی ما خپل مستقبل هېر کړی دی صرف د مور د علاج غواړم او زه بیا هم وایم که د مور د علاج سره سره زه د ژوند تمنا کوم کو د دې سره سره ما ته چا په دې تعلیم باندې نوکری راکړه په دې ایکسپیرینس باندې ما نه چا نوکری راکړه زه به د هغې ډېر شکر گزار شم چې به سره وسره زما د لور تعلیم شروع شي او زموږ د مستقبل وسره زما د مور د زندگی او زما زندگی وسره جوړ شي دا خور پکې خپل ژوند کوي دا مور پکې خپل ژوند کوي او د دې لپاره د یو جاب ضرورت دی اکه هر څه جاب هو جاب داسې جاب چې د عزت یو دا پکې په پرده کې وي باقی چې سو تاسو مخ پر وړاندې دي زما نمبر تاسو په واتس اپ په شیشه باندې راځي سو کوم چې وینې اعظم سره رابطه کول شي ان شاء الله نو تاسو هغه میسج تاسو هغه سوال جواب هغه موږ دي ته راسو او کنه سو ګډ ډایرک راتلې شي نو هم راتلې شي تاسو ورو تاسو هم د اینه د کلتور نه د کیمرامن ادی خان او دا سره تاسو نه اجازه غواړم خاط او بعد سه د الله فمن.